بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ډیر ویورز. نن نه زمونږ ویډیو چې دا غدا کلاس 5 دویمه ویډیو دا د چپټر نمبر 1 دویمه ویډیو ده. ٹھیک شو، دا غي ګرامر به مونږ په دې ویډیو کې سټډي کوو. زمونږ سره اوسې ویډیو تر اخره پورې وګورئ. نن د ټول نه اول نه ټاپک چې دا زمونږ سره ایڈجکټیو ده. ٹھیک شو، ایڈجکټیو چې دی د دې مونږه اسی دغه کو لکه اسی ډیفینیشن مونږه کو چې ا ورډ ویچ کوالیفای ناون اور پرونون از کالډ ایڈجکټیو. دې ته مونږ په پښتو کې اسمی صفت ورتا، اردو کې ورتا اسمی صفت وایو. ٹھیک شو، اوس مونږ وایو چې د ایڈجکټیو ټایپس څه دي. ټایپس اف ایڈجکټیو زموږ سره څه دي؟ نو زموږ سره د ایڈجکټیو شپږ ټایپس دي. ٹھیک شو، یو ته مونږ وایو چې ایڈجکټیو اف کلر، ایڈجکټیو اف کوالټی، بل ایڈجکټیو اف اوریجن، ایڈجکټیو اف کوانټیټی اور نمبر، ایڈجکټیو اف شیپ، ایڈجکټیو اف سائز. اول نه چې دی ایڈجکټیو اف کلر وای، دا به مونږ ته ډیسکرایب کوي کلر اف ناون، کم ناون چې دی دا غي کلر به مونږ ته شو کوي دا. ټیک شو، ایڈجکټیو اف کلر چې دی دا به مونږ ته کلر شو کوي دا ناون. ټیک شو، لکه مونږ وای چې شی بوت ا ریډ ډریس، نو ریډ ډریس چې دی دا مونږ سره ناون دی، خو ریډ چې دی سره جوړه چې دی هغه واغستان دا سره چې دا د زمون سره ایڈجکټیو اف کلر دی. ٹھیک شو، بل زمون سره کوالټی والا ایڈجکټیو چې ایڈجکټیو اف کوالټی به موږ ستا وایي چې ډیسکرایب د کریکټرستیک اف ا ناون، دا به موږ ته د ناون چې دی دا غي کریکټرستیک به شو کوي. لکه ازلان از ان اونست چایلد، ازلان چې دی ازلان چې دی زمون سره اونست چایلد دی، بچی دی. ٹھیک شو، نو دا اونست چې دی دا زمون سره د ازلان کریکټر دی. نو په دې دا د دې وجې نه مونږ دې ته ایڈجکټیو اف کوالټی وای. بل زمون سره ایڈجکټیو اف اوریجن دی، وی اټ ډیسکرایب ویئر سم ون اور سم ثینګ کم فرام، دا زمون سره اوریجن شو کوي. لکه چې د کم زینه یا د یو سړی یا یو سیس د کم زینه راغلی دی. ٹھیک شو، نو د دې مونږ مثال وای چې مها از ا پاکستانی ګل، مها چې دا زمون سره پاکستانی ګل دا. ٹھیک شو، نو پاکستانی لفظ چې دی دا زموږ سره ایڈجکټیو اف اوریجن شو. ٹھیک شو، بل زموږ سره راځي ایڈجکټیو اف کوانټیټی، د کوانټیټی ته موږ ایڈجکټیو اف نمبر هم وایو. ٹھیک شو، وی اټ ډیسکرایب د کوانټیټی اف ناون، د ناون کوانټیټی چې څومره دی، هاو مچ یا هاو مینی، دا چې دی نو دا به زموږ سره دقه شو کوي. لکه موږ وایو چې دیر آر مینی ٹریز ان دا پارک، نو دا مینی چې دی دا ٹریز چې دی زموږ سره سره ناون دی، خو مینی چې دی دا زموږ سره څه شی شو؟ ایڈجکٹیو آف کوالٹی شو یا ایڈجکٹیو آف نمبر شو. بل مونږ سره شیپ، ایڈجکٹیو آف شیپ بس ته وایي چې اټ ډیسکرایب د شیپ آف ا ناون، دا مونږ له د ناون شیپ راکړي. ٹھیک شو، شکل براکې د ناون چې وی هیو اراوند ډایننګ ټیبل، زمونږ ډایننګ ټیبل چې دی هغه څه دی؟ اراوند دی، اراوند دی، سرکولر یا سکوئر یا بل څه بل څه. نو دغه شیپونه چې په کوم دغه کې دغه کوم هغې ته به موږ ایډجکټیو آف څه وایو؟ شیپ وایو. بل زموږ سره سایز راځي چې اټ ډیسکرایب د سایز آف ناون، دا به د ناین ناون چې دی دغه څه سایز به دغه کې شو کوي. ټیک شو، دی لیو ان ا بیگ هاوس، بیگ چې دی دا زموږ سره ایډجکټیو آف سایز شو، او هاوس چې دی دا زموږ سره څه شی دی؟ دا ناون دی. ٹھیک شو، نو دا شپږ قسمه دي زموږ سره دا ایڈجکټیو. سو شپږ قسمونه تاسو لا په دې کې درکولای شي چې یاره ازلان از ان اونست چایلد، په دې کې زموږ سره کم ایڈجکټیو یوز شوی دی، یا د سوی چې مها از پاکستانی ګل، په دې کې کم یو ایڈجکټیو یوز شوی دی، او کم ټایپ اف ایڈجکټیو دی، نو دا قصې کوېسچن په دې کې راتلی شي. بل زموږ سره راځي ملټی سلیبل. ملټی سلیبل مونږ څه ته وایي؟ چې ورلد هیو مور دین ون سلیبل، هغه ورلد چې دا غي د یو نه سیوا اوازونه. ٹھیک شو، اواز چې دی مونږه تقسیمو یو ورلد د یو نه سیوا لفظونه ته، نو هغه ته مونږه ملټی سلیبل ورلد وایو. لکه مونږه یو ماډل، ماډل چې دی دا زموږ سره څه شی دی؟ ټو ورلد، دا ټو سلیبل ورلد دی. لکه مورد او ال، مورد ال چې دی دا زموږ سره ټو سلیبل شو. یو ټالرنس مونږه وایو، نو ټالرنس ټال ایر او انس، دا زموږ سره تھری سلیبل ورلد شو. ٹھیک شو، پرسنلٹی چې دی نو دا زموږ سره سو پنځه سلیبل ورلد دی. لکه پرسن ایل آی ٹی وای. ٹھیک شو، نو دا زموږ سره سو پرسنلٹی چې دی دا پنځه سلیبل ورلد دی. فار گیونس چې دی دا زموږ سره تھری سلیبل، فار گیونس، نو تھری سلیبل شو پکې. بیوٹیفل چې دی دا هم زموږ سره تھری سلیبل ورلد دی، نو د دې څنګه کوېسچن راتلی شي؟ د دې یو ورلد به زموږ سره روالي. لکه اوس پرسنلٹی چې وایي چې پرسنلٹی زموږ سره سو سلیبل، یا پر گیون اس موږ سره سو سلیبل ورډ دین ور کړی به چې 2 3 4 5، نو موږ بس ته نه خکو 5 ته یا 3 ته به موږ نه خکو، ټیک ته به موږ نه خکو. نو تاسو سلیبل چې دی په دې باندې هم کار وکي چې بیا په ټیسټ کې تاسو ته آسان دی. بل موږ سره راځي او الله لو می،
او الله لمی دا زموږ سره څه شی دی؟ دا پویم دی، په پنځم جمعات کې دا زموږ سره پویم دی، او دا لیکلی چا د دې پوئټس چې دا شاعره چې دغه فاطمه مهرو ده. ټیک شو، فاطمه مهرو ده څه شی لیکلی؟ دا پویم لیکلی، د پویم د پوئټ ته پوست کولی شي. ټیک شو، او الله لمی د دل پویم چې دی دا چا لیکلی؟ دی فاطمه مهرو. ټیک شو، بل زموږ سره راځي واویل. A vowel is a speech sound pronounced by blowing air out of mouth. دا زموږ سره د واویل خبره کوي. چې ټیک شو، چې زموږ سره واویل به څنګه دغه کیږي؟ نو دا به بلوئنګ ایر بول غوندې به دا ویلی کیږي. ټیک شو، موږ سره وایي څو واویلز دي؟ پنځه واویلز دي په انګلیش کې، اے ای آی او یو. دا زموږ سره پنځه واویل دي. تاسو به دا اوس وایئ چې یاره دا خو ډېر اسان ټاپک و، نو ډېر خلک به چې هغه به زموږ سره واویل چې دی هغه به نه پېژني، نو په دې ویډیو په مدد سره به هغه دا وپېژني. نو ټیک خبره ده. ښه، بل زموږ سره راځي ورلد میننګ. ورلد میننګ دا به زموږ سره راځي ان د فارم اپ سینونمز. ټیک شو، موږ ته وایي چې د سپارک چې دی د هغې سینونم څه دی، یا سوی سوی چې دی د هغې څه دی سینونم څه شی دی. نو موږ سپارک څه ته وایي؟ اسمال پلیش اپلایډ. سپارک موږ دا کوم بجلی چې سپارک کوي، نو دې ته موږ سپارک وایو. خو په دې موږ له په انګلیش کې بیا معنی نه راځي، نو اسمال پلیش اپ دا پلیش اپلایډ. ټیک شو، سوی چې دی دا موږ څه ته وایو؟ to move slowly from side to side. ٹھیک شو، move slowly from side to side دا زموږ سره د دې میننګ شو. یا بیټرلی چې دی، ان دا وے دیٹ شو دیٹ یو فیل سیڈ اینڈ اینگری دا زموږ سره د دې معنی شو. سپورٹ چې دی، هیلپ او کریج سم باڈی، یو سړی له هیلپ کول یا سپورٹ ورکول هغې ته، دا حوصله ورکول هغې ته موږ څه شوی یو؟ هغې ته موږ سپورٹ وایو. ٹھیک شو، انلایټن مطلب چې somebody at give information and at give somebody information so that they can they understand something better. enlighten chi de you sadi ta this information work wal cha ga better ga understand shi. tik shu pua shi pi tik shu wage ta manga enlighten we bal mang sar razi expression express an opinion chi you sadi ta sawar ke opinion work ke. tik shu no da bas sang war ke یو سړی سره ته اوپینین موږ څه ته وایو؟ رائے ته وایو. ٹھیک شو، یو سړی له رائے ورکې، نو ته بس څه خبرې کوې؟ لکه ان مای اوپینین، زما خو دا رائے ده. پرسنلی آی تھینک، پرسنلی زه خو داسې خبره کوم، زما خو زه یم چې داسې وشي. یا ان مای ایکسپیرینس، زما د ایکسپیرینس په بنا باندې، ایز فار ایز آی کنسرن، آی ایم کنسرن. نو دا ټول چې دي دا زموږ سره څه شی شو کوي؟ ایکسپریس ان اوپینین. د دې څنګه کوېشن راتلی شي؟ ان مای اوپینین، پرسنلیټی آی تھینک، پرسنلی آی تھینک، ان مای ایکسپیرینس. وایي به چې دا زموږ سره څه شو کوي. ټیک شو، نو دا به موږ وایو چې دا زموږ سره شو کوي. ایکسپریس سو ان اوپینین. بل زموږ سره ریسپانس به څنګه شو کوي؟ ریسپونڈ ټو این اوپینین. موږ له به داسې لفظ راکوي چې یو یس آی ایم، یس آی اگری، دا څه شی دی؟ نو موږ وایو چې دا ریسپونڈ ٹو، په آپشن کې به موږ له یو دا راکړی چې ریسپونڈ ٹو اوپینین، یا یو آر ایبسلوٹلی رائٹ. ٹھیک شو، یا بل موږ وایو چې آی ڈونٹ اگری ود یو، نو دا زموږ سره څه شو؟ دا ریسپونڈ ٹو اوپینین شو. ٹھیک شو، یا موږ وایو چې افکورس، دا چې دی دا موږ په یو ټیسټ کې لیدلی چې افکورس څه شی دی؟ نو دا ریسپونڈ ٹو څه شی دی؟ اوپینین. ٹھیک شو، دا زموږ سره په دې کې به ټیک آپشن چې هغه دی، که دا په دې ټایپ به تاسو له کوېسچن درکوي آنسر به یې دغه، نو تاسو به ټیک آپشن ته څه کوئ؟ نښه به کوئ. بل موږ له راځي آفرنګ ان اپالوجي. اپالوجي، یو سړي ته اپالوجي پیش کول چې یاره سوری آی واز آل اٹ واز آل مائی فاٹ. ٹھیک شو، نو په دې کې موږ وایو چې یاره دا زما ټوله غلطي چې ودا زما وا. وایي به چې دا څه شی دی؟ نو موږ بس وایو آفرنګ اپالوجي، یا موږ ورته وایو چې دا اپالوجي ده. بل چې دی فاردون می، یا پلیز اکسپٹ مائی اپالوجی، آئی ایم سوری. دا لفظ چې دی دا هم زموږ سره ډېر امپورټنٹ دی چې آئی ایم سوری بورا کې موږ لا هوایي به چې په دې کې څه شو شوی دی، څه ایکسپریس شوی دی، موږ به چې په دې کې څه آپر شوی دی، موږ به ټیک نښه څه ته وکړو؟ اپالوجی ته به ټیک نښه وکړو. بل موږ سره اکسپټنګ ان اپالوجی، اپالوجی موږ څه کوو؟ ایکسپٹ کو، نو موږ وایو چې اٹس اوکے. ٹھیک شو، ڈونٹ وری اباؤٹ دس، یا دیٹس اوکے، نو پرابلم. ٹھیک شو، دا ټول چې دی دا موږ چې یو سړی موږ ته وایي چې یار آئی ایم سوری، یا موږ به وایو چې اٹس اوکے، یا دیٹس اوکے، یا نو پرابلم، دا چې دی نو دا ټول موږ سره څه کوي؟ اکسپٹنگ ان اپالوجی کوي. ٹھیک شو، اپالوجی چې دا هغه اکسپٹ کوي.
بل زموږ سره راځي ریګولر ناون او ایر ریګولر ناون. په دې باندې ځان پوه کې ریګولر او ایر ریګولر ناون نه خامخا کوېسچن راځي. ریګولر ناون چې دی وایي دا آر ایزیلی میډ پلورل ود ا فیو سیمپل چینجز. چې وایي کوم ریګولر ناون به مونږ څه ته وایي چې د هغې سره مونږ فیو سیمپل چینجز وکړو د هغې نه مونږ پلورل جوړ کړو. پلورل ناون ته مونږ جوړ کړو لکه مونږ به څه ایډ کوو یا به ته ایس ایډ کړو یا به ای ایس به ورسره ایډ کړو نو د هغې نه به پلورل ریګولر دا پلورل ناون به ته جوړ شي نو دغې ته مونږ ریګولر ناون وایو. اسانه خبره ځان پوه کړئ چې دا ریګولر ناون به مونږ هر هغه ناون ته وایو چې د هغې پلورل مونږ په ایس او په ای ایس سره جوړولای شو. ټیک شو، هغې ته به مونږ ریګولر ناون وایو. چې په ایس او په ای ایس سره مونږ د هغې پلورل نه شو جوړولای نو هغې ته به مونږ ایر ریګولر ناون به ورته وایو. ټیک شو، نو په دې دواړو باندې ځان پوه کړئ. لکه اوس مونږ وایو چې ډے ڈے چې دې کله د دې سره مونږ ایس راو ځای کو نو دا جمع راغی د ډیز جمع شو. یا بیگ سره مونږ ایس جمع کو، یا بنچ بنچ سره سوري مونږ بنچ سره ای ایس جمع کو نو دا د دې جمع شو. یا پاک سره مونږ ای ایس جمع کو نو دې ټول ته مونږ ځکه ریګولر ناون وای چې د دې سره مونږ ایس او ای ایس جمع شو جمع کو نو دې مونږ سره کو پلورل را کو. اوس مونږ مین وای کنه، مین چې دې کله مونږ د دې پلورل لغه کو نو مینس مونږ نه وای، یا پوټس مونږ نه وای، ماوس مونږ نه وای، ټوت دا مونږ نه وای. ټیک شو، خو د دې ځانه جدا رول سي لکه مین ام ای ان شو، یا پوټ چې د ایپټبل ای ټی شو، ماوس چې دغه مایس شو، ټوت چې دغه ټیت شو. نو دا مونږ سره ایس او ای ایس والا خبره چې دغه نه پالو کې نه دی ته د دې وجه نه مونږ څه شی وایو ایر ریګولر ناون ورته مونږ وایو. ټیک شو.